بسم الله الرحمن الرحیم درنولیدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکات او خدای دې کړی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرو ونی سره اوسه ګران لیدونکو همدا ګړی دینی لارخونه خبرونه د تل پڅې دن بیا هم شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه غوري محترم لیدونکو زموږ د نننی خبرونه موضوع د انسان حقوق په اسلامي شریعت کې خوشبختانه د همدې موضوع د تشریح لپاره په پا استودیو کې راسره قدرمن ملمدي د په هنتون استاد استاد عقیب الله محتاد صاحب را سره د کوردی ودن میچلو ځان سره ر وګران نیدونکو کوله شي همداشي بعد خپل خبرونه سره اړي کوي ساو د خپل پښتون جوابونه تر لاس کوي استاد خره غلس تړي مشه حرکت لرش استاد د انسان په حقوقو به خبرې کوي حقوق وي ډیر دی او ډیره برخلري مونږ به یو کوڅ تا ور شو کدي خوخه ازو په سر کې د اسلام د نظر د انسان عظمت او کرامت سومره دي الحمدلله رب العالمین ولاقیته للمتقین والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تشامشات تلزين محترم لدينكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام لك سنجة الله عز وجل في القرآن الكريم كي فرمائي ولقد كرمنا بني آدم الله عز وجل واجماء ذات ورقر دي انسان تا. او الله عز وجل في القرآن الكريم كي بتفصيل سرد بحث كريم لكن الله عز وجل في القران الكريم كي ايات كفر واذ قال ربك للملائكه إن اني جاعل في الارض خليفه. الله ملائكته ويالسيف سمكك يا خليفه جورو. يعني لدي ايات لخليفه تلفز معنا دا تد الله رب العالمين يستر حكمنا او اوامر بدي تطبيقي. او الله عز وجل بدي طول مخلوقاتك حتى مثلا دا انسان انتخابك او دا د انسان د پاره او لوی ستر عظیم افتخار دا چې الله عزوجل خپل جانشین یعنی د خپل د نظام او د خپل د حکومت د تطبیق په خاطر باندې انسان ته د لوی عظیم مکلفه ورک وکړ bale لکه څنګه چې الله عزوجل دا ټول انبي عليهم صلوات و سلام دا ټول جنس د انسان څخه دی د انسان الله عزوجل ته دا دوه مرالو استر عظیم فضیلت ورکړی دا الله عزوجل دا ټول انبیای علیه السلام ته انسانان کړی دي لکه الله عزوجل قران کې فرمایي انما انا بشر مثلکم یقینا زه بشر د تاسو په شان ته یو حق ایلېګه متوحی کیږي يعني الإنسان فزلات أغلو يستر أثيب مسألة أن الله عز وجل إنسان ده إنسان تدنبوه أو أغلو أمر تباور كده أن الله عز وجل دا حكم أو دا نظام فزمكة تتبقي الله عز وجل ملائكو حكم كي تسجدوا لآدم <مم> يعني تقور الإنسان د عزت أو د احترام أو د كرامة عند يعني الله عز وجل بالنسبه للسمر يقول استر عظيم مخلوق ده في ملائكه مع سندي لا يعصون ما امرهم في الله حكم يوزر مخالفت هم نكي مكر انسان تا او إنس... ادم عليه الصلاه والسلام ده حكم نكي تتاس ملائكه تتاسس تتاسس احترام قوي اياد تعظيم قوي بل كي حكم كي استودو لادم تتصدي سجدة الاحترام ادم عليه الصلاه والسلام توكو يعني الانسان دومره لو استر عظيم ده الله رب العالمين بالنسبه لدومره وقعده مخلوق ده ان mm -hmm. الله عز وجل مصل ملائكته حكم كيتتصدي احترام سجدة ورتو بله <صح> <سؤال> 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 دا په دنیا کې پدې مخلوقات کې الله عز وجل د كائنات ومخلوقات او مخلوقات پیدا د ټول انسان د فار ما پیدا انسان د هدف او مقصد یو يسترب بالآيات په آیات کې الله فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون mm -hmm. ما ندري پیدا کړي تینیا او انسانان مګر د عبادت د عبادت د یوه کلمه نه ده دا یو جامع کلمه ده چې دا ټوله زندگی په دې کې شامل ده یعنی هر هغه حکم د الله رب العالمین چې حکم کوي او د محمد رسول الله په طریقه باندې اویاد کوم چې ته منکې د دې ته عبادت وي نو انسان الله عزوجل په خپل حيات کې مثلا ورته اقرا باسم ربک الذی خلق الله عز وجل یعنی ب... یو لوی ستر عظیم فضیلت د انسان تور کړي په وایستد علم سره ور کړي دا لکه الله تعالی آیات کې فرمایي شاهد الله انه لا اله الا الله الله خپل شهادت او خپل گواہی د هغې چا صرف آیات کې ذکر کړي د چې هيوې ته علم ور کړي دا لکه بل آیات کې الله وايي يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات <تصفيق> <تصفيق> الله فور تكري يا آه يرفع الله الذين امنوا منكم في مانا ولدتاسنا او هوية العلم والكريده انه الانسان عزت او إحترام يولوي استر شان في سردا لكن بالايات القران الكريم الله عز وجل ولقد خلقنا الانسان في احسن تقويم يقينا ما انسان يريد استفاد الكريده فأحكام القرآن ابن العربي رحمه الله واي وي الله عز وجل بدي تقول مخلوقات كي أو أو خايست مخلوق بيدا كريدا هذا إنسان ده مكر ده إنسان أرسته فوم دې آيات قرآنی ته حرکت څه مثلا په الله عزوجل په توحید باندې د الله په دین باندې ایمان ورې اسفل السافلين اغه فرسوده انسان اغلوی کند دي ته وګورتی کی الا الذين امنوا وعمل الصالحات موږ راغټو ته ایمان راوړي او عمل صالحای کی نو کموګه <مانقاو> تاسو د قران کریم خطاباتو تراسو د الله عزوجل د انسان ته په ټول عمر لوې ستر عظیم خطاب کوي یا ای اوه الناس ان خلقناکم من ذکر و انثى ای انسانانو ما تأسد مذكر أو مهندس في نفيرا كلياستي. فبقول كي الله خطاب كي ممنتا. يا أيها الذين آمنوا أدخلوا في سلم كافة يعني رب العالمين إنسان تا يعني توقت تاتا خطاب يعني ده معناته ده الله بالنسبة لثمرة مكرم أو معزز مخلوق ده. الله ده الله ده يا أيها الذين آمنوا مم. أدخلوا في سلم كافة ببل ايات کوته يا ايها الذين امنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان تاسما <مم> اي حقا تاس ایمان راوړي کله د ناس په لفظ باندې ورته خطاب کوي کله الله عز وجل د مؤمنه صفات هغه صفات الله ورته انتخاب کړی ده نو د رلوستر ازمشان انسان الله په نسب باندې لري یو <مم> حدیث کراز ابن ماجه ذکر کړی ده نبي صلى الله عليه وسلم کعبي شريفیتو درته او دایو الچیک عبي ستدي له حرمت ده ده. ده او ستدی ایلو ازات مگر د مومن عزت او عسمات د طاد د دې ټول کعبین او چت او سترته نو په ام دې خاطر باندې د مسلمان د مسلمان مثلا تجاوز کول د خپل نفس باندې د خپل ابرو عزت باندې په اسلام کې څومره سترت دین ایته نه ګناه نه لري دا اسلام انسان ته وګور انسان قران کریم څومره واجبه فلسفه وړاندې کړي د انسان د फायदा یې او غیر اسلامی او هغه کسان چې د الله په دین باندې ایمان لري او هغه کسان مثلا د ارسطو د افلاطون او د شرکی کوفری نظریاتو باندې دی هغه انسان وایي چې اصلي د شادي پرشت تا ده او الله حذر ویل اوه لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم یقینا ما انسان لیرخص استغفر کده <مم> او دوی وایي چې انسان د شادي اصل شادي دنه اوذ بالله و نستغفر الله و تطیلی نوراحت استن ام انسان ته څومره لوی اسمت باندې قائل ده نو اخر شادي ته شادي او په څومره لوی ستر یعنی عزت او احترام باندې ورته قائل ده مم. او حقیقت ده الله په دین باندې ایمان لري او د الله د دي دین د دي انسان کله حیوان جوړ کی کله شادي جوړ کی کله په شکه تنه جوړ کی او کله حیوان جوړ کی <applause> الله تعالى ولقد خلقنا الانسان في احسن التَّقْوِيِّ <applause> ما تصدق كايست الشكل في ذاك طول كائنات ومخلوقات ما استاست مسخر كيدي دي طول ما تاست اسانه كيدي عظيم مخلوق تدع الله خليفه يظمك كي وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، بس ما الله رب العالمين يعني شيء، تدري أخبر قدر إزاد وإنا. نوکه لڅ سره د توحید اقیدینه خلاف شي کوم غو تاس کافرانه کوو حتی د غو عبادت کوي یعنه معنا چې د غو د انسانيت ته پورته غوي bale یو څوک چې مثلا د تشه عبادت کوي دا معنا هغه مثلا په الوهیت او با ربوبیت باندې قائل وي موږ انسانيت ته دوی دعوت کوي قران انسانيت ته دعوت کوي دوی ته نه دا غو ډیره به خطر اده دا ټیګه ډیره به خطر اده که څوک د اور عبادت کوي څوک مثلا د ابو عبادت کوي څوک د انسان عبادت کوي نو ام دا دا ته د انسان ایزات اسټنګ پیسنګ کنه باندې باندې نو استاد اړخ لرو السلام علیکم ورحمت الله عزت الله زموږ غوړې ستړې مې مهرباني السلام علیکم تراسه تاسه او تاسه سلامونه وکړلې وایي علیکم سلام مهرباني تراسه دیو په څه د یوه په څه لاره باندې او خاصه په تراسه مهرباني ښاغ صاحب ا تاسو را غواړئ دا وایي چې دا سترو واکیا د سهار په وله ایلو ته د مورکې ماخام صورتي واقعات تاسو پښتنه داري چې ماخام ته علاوه تو کو سهار هم دسی دا bale bale ډیر ښه ورکونه ډیر ښه دی ښه سمه ده بلہ ښه خبرونه غواړم استاذ را سره دی او پدې اړه معلومات را کوي استاذ رازو كلا شيء رسول الله صلى الله عليه وسلم مدينة منورة تلاعر مدينة منورة كي خم يوازي كل خم مسلمان نم نور أديان وخلق مو كم واسقة ورسل أولي كل شوا تلا والوا لكن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كان مدينة منورية ترازي أول تد إسلامي دولة أو إسلامي خلافات أو إسلامي حكومة تأسيس كي لوكله النبي صلى الله عليه وسلم كلام بمدينه منوره كي وقالوا يستر عذيبه صحيفه وثقاع اغطواكي بمدينه منوره كي اسيدل تقريبا بمدينه منوره كي انصار مهاجرين او يهود اسيدل ده دي ترمنس داسه وثقوا لكلا داسه مسائل لكلا اغطوا حقوق اجتماعي اغطوا تش مثلا سنجه كولاي شي تي و غير في اسلامي دولت اسلامي حکومت کی زندگی وكی اول خو د اسلام د لوی ستر عظیم حق دا ده چې هر څاته ازادیت عقيدي ورکړي ول. لکه قرآن کریم کوي لا اکراه فی الدین اکراه او جبر په دین کې نشته. یعنی mm -hmm. په زور باندې په جبر باندې په با اکراه باندې څوک مسلمان کولای نشي. لکه څنګه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په حکومت کې يهود اوسیدل، mm -hmm. نصارا اوسیدل او د مسان د خپل عقيدي اغه خپل اغه ديني شاعیر او, أو ولا ولا بإسلامكي. بإسلامكي تا ابدی او عبادت څنګه ټول په ځاده نه اول سرای کو د شوا اولن د ازادي ګول په اسلام کې په اسلام کې مثلا د خلکو ته هغه خلک دي غیر مثلا مسلمانان غیر مسلمان هغوی ته د ازادي ورکړی ولا چې د خپل دین هر قسم عمل کولای شي نو امدا سي لکاتنګ ته حقوق اجتماعي یعنی نبی صلی الله علیه و سلم م په وسیقه کې د هغتو سردا تعهد کړی او څوک چې په مدینه منوره کې وسیږي دا ټول د مدینه منوره دی حمايت او د دفاع حق لري او یو کس په بل کس باندې تجاوز نکړي او دا باندې کې چې مثلا دیو بل چې په حقوق باندې تجاوز کوي یا په مال باندې یا په نفس باندې یا مثلا په بدن باندې لکه مثلا موږ تاسو فكك فمسائلوكي امدا مثلا يعني قدير وزاحات سرا كثير يو توك كافر مثلا يا مسلمان بدون يوكافر كافر قتل كي يعني حتى مثلا جمهور فقها ويتي ديات وجب كيجي او الامام ابو هنفاء رحمه الله يتفكي كيس كيجي حتى النبي صلى الله عليه وسلم يويتوك مثلا اهل زيمات زارارار وراسي اهل الجنات بي هسنكي سبحان الله یاندته هر مسلمانانو حقوقل چې دی په اسلامي حکومت کې او د محمد رسول الله په نظام کې دا حقوق درلود امده سی د عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ خلیفہ او یو یهودی وو سپنګیر او سوال کاو نو ده راغی چې تووله سوال کوي چې یهودی ما او دا کومه جزیه ته دا ځنه شو ورکولای نو عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ امر کو و تو چې په ادارو د اسلام په خلافت اسلامي په اسلامي شرعي نظام کې اوسيږي او کغه مسلماني کغیر مسلمان او هغه غیر مسلمان او هغه وسرته وه د جزیه او کورو نلري هغه د جزیه نه معافته مګر دا مسؤلیت د بیت المال د دت زندګي دا ټول مسائل به حل کړي یعنی داسي لکه په وساني وختي مثلا په غربي نړۍ کې یو سړی مثلا مریشي د کفاله چي یا مثلا د کاروبار نوځي هغه ته حقوق ورکړي استاني شرعي نظام څوار لسګر مختي دغه نظام ته کړو <laughs> نور ابی صلی الله علیه و سلم دما ساعت لفظ استعمال کړیو چې <applause> راتول خارج تي دي مې سامیا نه حقوق <applause> لري لکه څنګه چې مسلمان وینې حرامه ده توک په دولت اسلامي په حکومت اسلامي او محمد رسول الله په حکومت کې وسیږي دهغه باندې د کافر وینې بیزیر تو یو اول او په حق باندې قتل حرام <applause> مال عزت ابرو نو امداولتې موږ تاسو ګوروته د محمد رسول الله نظام ان تقریبا پټی لیک وخت کې کمن د صحابه او ته ده په نظر شو د صحابه او کلته حاجت الوداع اخرینې خطبه د محمد رسول الله روایت یو له کوم دی یو له کوم تلیر ترقام او زيارت صحابه کرامو مگر د اسلام پیغام د ټوله دنیا ته ورسول ده اندالوس پوری چې اسپانیا نن میږي ده فرانسې د سرحدات پوری د چین د ترکستاني شرقي پوری دي خو د خراسانه تېمس ازبکستان تاجکستان تېتینی ادارستان دي د صحابه او دین راوړه صالح صحابه ورته د تاس د ایمان راوړي لکه موږ ته امنو کما امننس ایمان راوړي دا موږ ته ګوري ته موږ پښانت ایمان راوړي یو دوی ازین ستر فرق د وسني د صحابه او د وسني احسن مسلمانان يعني يا اولاد كتاري زركان يا زياد صاحب الكرام دين طول الدنيا ترسي نند يلو مليار من المسلمانات في الدنيا كوسي مسلمان مظلوم، ده مسلمان هنيتيكي ده مسلمان ابرو ازتلكي ده مسلمان حيست في دنيا خاتميكي مگر ده مسلمان يعني ياو مليار مسلمانات وسن شيك ولي مسلمانان المسلمانات وحيست او ابرو رابوتك من انا بس الضمره له عجي السلام عليكم ورحمه الله دیک په شې راز اوس تاسې تاسو په خپل خبرو کې مساوات ته اشاره وکړه په ډېرو رسنیو کې داګه مساوات د حق ته پورته کوله کېږي نه نه چې یو چې مساوات د شریعت لمخه مفهوم څه دی لکه څنګه چې مساوات د عربي کلمه مساوات برابروالی ته وایي دا مساوات به اقسام لري لکه څنګه چې مثلا موږ او تاسو وايي چې د خزه حقوق او د نړۍ نه حقوق په با بعض مسایلو کې مساوی نه دي او په با بعض کې فرق لري mm -hmm. لکه خزه او مثلا سړۍ د په انسانيت کې یو حکم دی د نړۍ انسانان دي. او د ادم علي صلاتو و سلام او اعددي زکه mm -hmm. نو دوی دواړه په انسانيت کې یو دي کني دي دوهم لکه څنګه چې نړۍ نه مکلف ته انده څه مخالفه ده لكن بعض المفسرين يكتلوا د آیات القرآن الكريم يا أيها الناس ده لفت استعمال شي نو دلته مقصد او هدف تنه خصه او نارينا ده دوارد دوارد نو لکتنګه تی مثلا د یا مثلا یا ای الذین آمنوا لفظ چې تقریبا د مذکر ته فار استعمال کی نو امتصیم مثلا د خصه او نرینه دوار به مکلف دی mm -hmm. لکتنګه چې په اعمال صالحه او په عبادت او د خصه او نرینه دوار مکلف دی لکه په نرباندی مونځ فرض په خصه باندې هم پړتله په با خصه باندې روزه فرض ده په نرینه باندې هم فرض ده حج امتصي حتی صحابه ده نبي صلى الله عليه وسلم سره بازي اکثره صحابيات به حتى غزوات تتل او التب ود مريزان او حق حسن زخم کېدل په بج جهاد کې او په غزوه کې د هغې تدايبه کوله نو لکه څنګه چې انسان شيزه او نړ مساوات په حقوق کې د مساوات کلمه ډیره اوسيده لکه مثلا مساوات نه حقوق عدالت اجتماعي کې څنګه په توګه کې مساوات او عدالت او عدالت موږ تاسو قائم کولای شو <applause> لکه د نبی صلی الله علیه و سلم په زمانه کې د صحابه او خلفای راشدین په زمانه کې تکافل اجتماعي و یعنی حتی غریب سره حتی نه फायदा کړي حتی د عمر بن عبد العزيز رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې حتی د سټوک په خلافت اسلامي او په دولت اسلامي کې نه پیدا کېږي چې خلاصات واخی یعنی د عمره مسلمانات مستقنیول یعنی mm -hmm. د عمره لکتنګ یو عادي مسلمان یو شهر یو خاریس اړي ته په اسلامي حکومت کې څه حقوقونه برخه موند اخاته بيت المال شخصي نه و لکتنګ بیت المال یو مثلا یو حاكم حق درلوده اندسې درلوده یو زهې فصړي هم حق درلوده یا mm -hmm. موږ او تاسو مساوات په قزا کې

نته او رسول الله عليه وسلم یو کسته مخصوصین دی د خلق کړي ولر اخیصه په حدیث کې راځي نو څه صحابه راټول شول او د اسامه رضی الله تعالی هو دا محمد رسول الله ته ډیر نږدې تا راځي ورته او ايګه د شفاعت وکي او د دې لاس د دې حات پریکو د دې ته مثلا زکړه ډیره شریف او سرمایدار خزده او د سرمایدار کور نه نده نو د هټ په دې باندې تدقیق نشي نو کله چې راځي نبی صلی الله علیه وسلم اي والله لو أن فاطمة بنت محمد لسرقت لقطعت يدها وجماعة قسم الله عز وجل كفاطمة بنت محمد رسول الله لور كثير تخلق كي لاس بريك نتوقع دل تدار طول حقوق یعنی فاطمه چې محمد رسول الله دور ده mm -hmm. او د امیر منن علي رضی الله تعالی عنہ خزاده mm -hmm. رسول الله والله کثیر تداخل او کی نو دا معنا چې قانون او قانون او حکم کې د ټولنه یو ادي سړی یا یو لوی سړی مساوینا مساوینا حکم او د حکم په تطبیقی عم د هغه راته دي د اسلامي نظام د تیر ستر کامیابی او بریا دي چې په ټوله دنیا باندې حاکم دی یا الالتداو چې د قانون په مقابل کې ټول کس یا کس حقوق لري حتی په حدیث کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم ما ستنه نوته د دې په نظام یو کس زخمی شه ولاګي نو د یو ترې ترشت منه قصاص واخله نو د یو ترې چې عفو وکیا رسول الله ما تعفکړي یان محمد رسول الله ورتوي است راشد معنا شي راشد معنا د بدل واخلا د معنا د قصاص واخلا يعني ياندا معنا چې قانون او حکم په ځان باندې تطبیق او خاتم النبين معصوم صلى الله عليه وسلم اصحابي صحابي ورته اخوت کوي يا رسول الله انا متعبك تبخشش مکلي منو استاذ اړیکلو السلام عليكم ورحمه الله رشید زموږ غاوري اوو ماو ستاره مې مرबानी السلام علیکم څنګه څنګه جوړ تراره ل السلام علیکم خوشاله اوس مې مرबानी خوشاله د ملوت زموږه غوته نه دا خبرتیا چې په داغه منځ باندې کلمہ موږ وداري ګو کنه یو دی نه یو ملایم ده او یو ځانته بل مخته دی شاته ولا نه دلته موږ یوځې ودرې ګو ملایم امام او د مقتدی دوار یو یعنی یو مقتدی قامت کوي ملایم امام جمهور کې پيو تا کې دای کیږي او کنا سره کوم څه به موري سره کوم سره مدريګي ل امام نه لره ودرېګي ک لا کې امام او ما غسله غږ نووري ورو رمضا اوو ما ګور تاسو چې یو امام دی یو مقتدی دی څړول تاسو درېږي لکه څنګه چې امام په سي ډېر کسان ولاړي حماغه سي ودريږي کنه دي او مقتدي چکل اور په سي فرق لري چا ستره محترم الکه یو مقتدي او ملای امام کنه دغه یو صف چې کوم غړېدل خپل دي او صف چې دواړه ودريږي کنه لکه ملای امام په دې صف کې ودريږي او مقتدي مودريږي مقتدي په سي تکبير وي او, آو ملای امام چې کوم نه جامه ورته او صف یو صف کیږي پوښښم سماده خبرونه ګوره استاد په ډیر معلومات درکې ګران لیدونکو لاندې د عملو چیرته مزه لخوا روانې سره پاتش درنونو دونکو به اهم ستوري مو چې استاد رازو مخکې په مساوات باندې تا سره نه واچوله خو هغه ځینته اشاره لرله مساوات چې کم نارینه او ښځینه مساوي حقوق لري رازو یې برعکس طرف ته چې کم ځکه نارینه او ښځینه به مساوي حقوق نه لري لکه <سؤال> کک لکه <سؤال> مخکمو تاس اویلتی لکهخه چې مکلفه ده اند سيناري نه مکلفه ده اوس په کوم مسائله کې هغه د مسؤلیت مساله ده یاند مسؤلیت دا منه لکه الله عزوجل قرآن کریم کې فرمایي وللرجال علیهن درجه و اي د نارينا او چرته عليه درجه درجه ته په دي خزه باندې څو څو رقم په دي ايات کې مفسرين او ډيري وحيم استدلال کړی دا ویلي دي چې دلته د دي خزي او د نارينا یو څه مختلف فرقونه شته mm -hmm. فرق دي په کې يا فرق د جسد د لحاظه ده لك مثلا دي خزي جسم او مثلا د سي قوي نده لك د نارينا no. لك الله په قرآن كريم کې وليس ذکرك الانثى <متحدث> دا مذکر ته م انا سپ شکل نه ده یعنی دا مؤنس د مذکر په شان په قوت کې نه ده یعنی د جسد ذک الله عزوجل الله رب العالمین د حکیم ذات یعنی د پټه حکمت حك... سره د نارینه بدن د فزیکي لحاظ نه قوي پیدا کړل او دا ټول په مینه را خبره او دا ټول مثلا دا د سنس دانان مینه د دا دا نارینه بدن تقریبا د یعنی د خزه په نسبت سره قوي ده دوه هم عقلی یا سلوکی یان مسخه زہ لکه څنګه چې مسخه زہ باندې د ادم علی صلواۃ و سلام په اولاد باندې نبی صلی الله علیه وسلم چې محنه تکلیف راځي او دا یو څه وینځای کوي او دا دینځ زای کوي نو دا عقلی قوت کمیږي bale نو عقلی قوت کمیږي نو زکه په اسلام کې مثلا د توخو شهادت دی یو ناری نه برابرته هغه ایلاته دا چې دا ایلات او مرصاد دا چې دا خزانه دا زیات لري د دې د بدن نبات شایان افرازات مېنه او سي هغه وینه د دې صفف کې چې د دې عقل قوت زیف کړي دريام لكذا مسئولیتونه نسبتا نارینه کاندي د نارینه مسئولیت ار رجال قوامونه دا نارینه چې دې دې مسولیتونه لري د ټول قرآني او د ټول فاميلي لکه څنګه چې مونږ تاسو وایو چې بلار مو کلاف ته ډېر ته خزې لور اون لري تدینه ثقافه په بلار باندې و عجبه او کثیر ته مثلا د یو نکاح کې واده کوي د نکاح یو شرایطونه داده چې دا سړی به مہر او نفقه او سكنه او ذکر زندگی ټول شرایط خځه ته برابر دی مګر بلعکس نه ده نو توګه راته اسلام خځه ته یعنی په یو له حساب کې د جثه مثلا یو لطیف جسد ده هغه قوت د نارینه ده هغه د خځه نشته ده نو دلته یو له ستر عظیم مسؤلیت د نارینه په غاړه باندې کې خوده د نفقې مسؤلیت د سكنه مسؤلیت د ټول دنارینه په غاړه ده لك مثلا همدا فرقنا لك د اسلام دښمنان همشه د په اسلام باندې انتقاد او مستشحقین کتابونه لیکستل غته مسلمانانو عقیده د اسلام په واره کې لك دوی وایته خزوالي مثلا يوحي سراصدي او مزكرد وحيسي لك قرآن کریم ک الله د ذکر مستحق الصلای مسکرت وحیسی کته دې آیات او د دې د الله عزوجل د دې تقسیمات او د دې حکم تسری دقیقاً نثارو کې ته الله عزوجل تمرحكين سقط بلې لکه مخکي د ودانې حثه هيته مو کالفیاتن لري ده نه تقيم کالفیات ټول د بلار په غاره بلې او کله چې مثلا د دې بلار مړ شي نو د خپل بلار نه حق د میراث وړ دی شي او کله چې دا میرو کې دا نفقه دا زندگی دا سکه دا سکه ټول مسولیت د میړه په غاړه ده او کله چې دا میړه مرشي نو دا خزه د میړه د مال نه هم نراس وړي شي هم نه پلار من نه وړي هم نه پلار ته نه وړي شي او همي مثلا د میړه د مال هم مهره ما خسته او مهرم اخيسته ده او په دې حالات کې د نفقي مسولیت هم د سړي په غاړه ده نو دلته حق چا لري ښځه ناري نه خټه کېدلې ده یعنی ته وګوره چوکورن کړي ته رافع عجیب له حسره نو زکه د مذکر توه سیسری او د مؤنث یوه سیسه ده نو زکه دا د پلاټ نه میراث اخلي د میړنه ایم اخلي او د نفقي مسولیت هم نه لري جمع مہر جمع مہر په اسنان کې د خزه دوم ر عزت ده بله په غربي ټولنه کې خزه څه ده خزه محض یعنی یعنی دوی حقوق د خزه ورته کېږي اصلا دوی هغه کورنۍ ژوندۍ یتابه خزه کاتي تر مثلا لري د خځي سرواد کوي دا خځه مثلا په هندستان کې خو خځه میرته هر ور کوي او په غربي نړۍ کې خاص دمه هر مسله شته نو موږ په ټولنه کېونو خځه واګدار او سردار ده او نو خځه په اسنام کې مې نو وسه سم ته کا سرت وغوړی چا حاضر ده واي اممک موردی وای موردی وای موردی درې ته فيو ورته وای څالو روان د فکې فلا وروته یاندري چاند زه یاندري چنده نو بعضي هغه فرقونه د د جهاد د لسد له هازه یا مثلا نور له هازه چې یا مثلا د عقلي ته مثلا د یېخذې شهادت د دوو کسانو په میراث په مثلا کې تومې مختدغه ده مننه استاذ اډي کلرو السلام علیکم ورحمت الله خلیل الرحمن از مو غا ګوري اوره مبرداورما تشړې مې شه مې رباني پښتنو کې وعلیکم السلام سرت صاحب یو ډیر ښایې وعلیکم السلام مهرباني ورو ټلویزیون غوښ موندای شي کار کوي په اسلام کې څنګه دی اول دا چی شي چی شي کار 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 کاول په اسلام کې شکار مثلا پوتسه کې هغه شکار کاول د مرغانو کار کاول ښه او بلک چيرته دا چې هغه شکایت وځه ماته کوم دا خاص سړی وای چې ماته شکار وته هغه وته پیدا کی ها سمه ده انده انده خپل او استاد په دې اړه معلومات درک وسره زو یو خو په اسلامي شريعت کې د انسان او انسانانو او به خصوص د مسلمانانو حقوق وو سره زو په نور اديانو کې د حقوق او خصوصيات بیا سره د انسانانو لکه څنګه چې موږ او تاسې په اسلام کې انه هغه حقوق او هغه خصوصیات اسلام رکړې دي کوم غو تاسې يهوديت ترشو يا کسرانيت ترشو يا مثلا هندونيزم ترشو حتی په يهوديان خزي ته وایي چې شیطان ده بل د دې ټول فاسات او د دې ټول مسؤليته د خزي په غاره ده او امداسه مثلا په کسرانيت کې خزي ته په ډیر په تحبير اميزه شکل سره ګو بل او امضیپ هندوئزم کې هاتا مثلا د دوی داسې او عقید داسې دا او باطل عقاید چې حتی خزه د انسان په شکل ورته ښکارې کم دوه تاسو د معاصر لکه د حقوق د حقوق دعوه کوي د غربین نړۍ کې د دموکراسي حاکم ده او دوی د حقوق نارې و هي متاثر شوه ګورې چې په غار کې د پنځو میلیونو اطفال او ماشومان بپلار موجود کیږي mm -hmm. او حتی قاتل کوي او حتی مثلا خزه یعنی په دومره یو وسيله غیر زاويه د دي تديدنه څنګه یو استفاده وکي او هغه حقوق د مور حق لري خزه په حيث د خزه خزه په حيث د مور خزه په حيث د خور دا مسایل په حقیقت اصلا شته لري <applause> دا یو ځنه حق دین ده ته د اسلام او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دین ده ته خزه ته د مور پسترګه کتل خور ته د خور پسترګه خزه د خزه په پسترګه کتل نو دا وګورته موږ لوی ستر عظیم حقوق اسلام ورکړي په نور ادیانو کې خزه ته حتی وګړي د شیطان ده دا ټول فسادات اصلي عمل خزه ګړي او اسلام الله عزوجل په قران کریم کې اللحظه جلوا عشرهم في المعروف تحسین دګو کې د خپل خو سره په نیکي سره او په بل آیات کې د قران کریم بل حدیث ته تي علا و نبی او کوم بیاكبر الكبائر اي تست صبرکم په غلو استو ازم گونهونه ته په هوغو کې او کوک الوالدین دمر او پلان فرمانید بله او په حدیث کې راځی ته الجنه تحت اقلام امهات جنت د دمر د په خو لنګیده سبحان الله <applause> <applause> او په غربین اړیکې یم چې تاسو په دې اوسنۍ عصري کې حتی د مور حیثت نو ورکو دي bale مننه استاذ اړخه ورو سلام علیکم ورحمت الله زموږه غواړی علو سلام علیکم وعلیکم سلام مهرباني پښتنو کوي غور <applause> کنه متا د زده زده زوست 55 او 65 چې نه تاسو د لیکو او ترتی او سره اوسې چې دې بل داره کوم دا خوند چاته ولا وایي څومره سمه نه شي واټ پروسه به نو سره مو تا څه خوا بدي یا سر نصر شه یان لري فلري کوماکه سره وک یان و څه د مور څخه به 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 خوند تلل سي یان زه خوند به اجازه و و دا خوند اجازه سمه خپراونه ګورو استاد په دې معلومات درک استاد رازو پر کله شرط کی تجاوز پر نفس باندي صو کوملری مثال یو سره خپل ځان وژنې وایي مزمخ خپل ځان دی هم زه خپل واکلم مزمخ خپل ځان دی یا په بلچا تجاوز کوي یا یو زنانه خپل حمل ما شوم لري وایي مزمخ ما شوم دین نو د دې کې نو د چا څه کار تکلیف ورسې په ماتیر کړی دی صو کوملری په بل نفس مان تجاوز لکه څنګه چې یو د حقوقو نه په اسلام کې ضرورت دی حفاظت د نفس حفاظت د نفس تلکه څنګه چې د انسان نفس ته دا یو امانته او دا مثلاکې د بل چا په نفس باندې تجاوز کول الله عزوجل په قرآن کریم کې فرمایي ومي ومي يقتل مؤمنا متعمدا فجزاهه جهنم خالدا فيها ابدا و کثیر ته مسلمان څوک قصدا مړ کړي متعمدا فجزاهه <applause> جهنم جزای جهنم ده خالدا فيها ابدا او د بهمشپ ورکی حتی عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ یو قول نقل ده چې هغه وایي چې قاتل توبه نه قبل دی بالي زکا د انسان د خپل مثلا لکتنګتی قتل بل چاباندی د بل چادر جون ختمول د اسلام کې حرام دي او دا مثلا د قصاص حکم په تطبیقی کې باندې د خپل د حيات د زندګي د انسان ملکیت نه ده بلکې دا, دا الله عزوجل امانته او الله رب العالمین د دې اختیار لري سټو مثلا امر کیږي یا روح قبض کیږي نو اندا خبره ده لکه بل آيات القرآن الكريم الله فرمي وكثير تتوق يو إنسان ملكي فكأنما أنما قاتل الناس جميعا لا تور أو بشريات جي خاتم كي فبل حديث كي وكثير تتوق مثلا الله عز وجل تويدا دير أسان خبره دا تي دا كي أسمان إنسان دا دا زکه لو استرا عظیم جرم د انسان د قتل <سؤال> د انسان د مار د ورشلو په اسلام قران کریم کې الله عزوجل <سؤال> د دې لپاره د قصاص حکم کړی الله <سؤال> یا ایه الذين امنوا كتب عليكم القصاص فی القتل ایه حق انسان د ایمان را وړي ما فرص کړی قصاص تو د قتل کړي نو په دې خاطر باندې د انسان د اجنته دا د د حق دا او د حق باندې تجاوز کول دا لوی استرا لوی استرا عظيمه کبیره كوناته ته الله عزوجل مخ فی آیات قران کریم کې دوهم لکه څنګه یو حقوق یو طفل جنین چې د مور په خټه کې دا رئیس نطفه وخت او دمور په غ باندې د ته په اسلام کې ته او راځي یو طفل چې دمور په خېټه کې تومره حقوق لري یعنی mm -hmm. تومره اسلام حق دقیق دین دا چې یو معشو یو طفل چې دمور په خېټه کې حتی په غېبنې تجاوز حرام ده mm -hmm. امام مالک رحمه الله وايي وايي کثیر ته دا نطفه دی یو ورځ هم په دې باندې تجاوز کول جرم ده ګناه ده ځکه دا دې یو ورځ نطفه کیږي ودم نفسه دم نفسه کیږي او په دې باندېlecture نور محدثين وايي کثیر مثلا يو نطفه روح اخيسته او د شکل د بدن انتخاب کړی او دې باندې څوک تجاوز وکي سقطي کی نو دت شهدا دې توي فورات قیامت الله ورته پبيه اي ثنب قتلات زه ته کومو کو نه امر کړی اوپدی کې په اسلامي شريعت کې د محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث دا چې یو د دوان د دوان نفر ترمن چې جنګوشي یو هغه ځای په تیګه باندې اوښتل چې د دې په خېټه کې په دې په خېټه کې مثلا حمل وو ا هغه لم د ماين زلار او د اخر زمرا شو په خېځ باندې ديات کې او په دې حمل باندې ور را کړ او را اولیدا چې پینځه او خان دي کثير تو ست جنين او کوي نو په د باندې د غټ پینځه او خواندي ان پینځه او خوانه د اولیاء د جنين تا ورکي نو ام دا خبره ده کتي ته روح واخلی او دا نفس مثلا تقریبا تکوین د جسد د انسان شکل کې دا اتفاقی مسله د حرامه ده <متحدث> حتى العلامه ابن حسن ظاهری رحمه الله <متحدث> و کثیر تا یو جنین دمور په خيټه کې هغه پورا شکل د انسان اختیار کړي او د باندې توکته اوس د کوي او هغه مرتي حتی قصاص ته واجب کیږي ځکه اگر هو یو نفس یو انسانو هغه یو کامل انسانو چې شاید مثلا تولد شوی و <applause> نو په د پاکستان تجاوز او شيب د په مقابل کې احساس شي مدير جمهور فقاهي کرامای چې ادرو حدوده بشوبحاتن حدود په شوبحاتو ترکیږي د دې ماشوم حيات معلوم نو چې دا ورښونده تاورد کیږي او کبن کیږي ځکه په حدود په ادنه شوبه هیڅ رحم صحیت کیږي یعنی دا خبره با ده چې په اسلام کې په جنین باندې یا مثلا یو طفل هغه کډمور په خېټه کې یا د هغې سيقت کول دا حرام دي او پورز د قیامت کې به الله حضرتین مه پښتنه کوي چې زستا په کوم اغون احادیقه تل کړی مننه او استاد اړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غاوري مهرباني خو پښتنه کوي السلام علیکم بخير ژوند وعليكم السلام خوشاله اوسئ نو یو پښتنه و چې په دې کې د ټیټلرمه وفات کیده زره واخم د حرکت نه فره ورته کوم سوالو ترسېږي چې څنګه نوستم وکم چې خدي سوالونه مخکي ذخیره کړم ترسېږي هم بل په طن نه بل په خنه لاندې سمه ده پرونو ګوره او تاسو په دې اړه معلومات ورکړئ ګران لیدونکو لاندې عملرو چیرته مزه خبرونه سره پات د نړیوی دونکو به هم ستړي مشي استاد رازو پښتون ته د لیدونکو عزت الله پښتنوا uh, به mm -hmm. mm -hmm. سوره واقعات سوه خدا جت تلاوت وکم عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ یو حدیث موکوف روایت ته چې چاته پښتون وکړ چې تاته د خپل لورغان ته د دوه لورغان د رغوتي تاریخ خپل لورغان ته څه شي پریخیدي وایي ما سوره واقعه پریخیدي بله یعنی کتو ډیر ته د سپیدې طرفه نه سوره واقعه او وایي لم تصبه الفاقه تتبع هيت كلا فقر او غربي ونرسي. مثل دونك يا سوق غاري بس هذا يعني فقر القران الكريم يا واجب كتاب. يعني هذا الكتاب اللي تتحرم راس العاج. زكى الله وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين. الله ما القران هذا الكريم شفاء ورحمه للمؤمنين. تنجى اقتصاد جورجي، تنجى سياسي نظام جورجي، تنجى اخيدا جورجي، تنجى فردي نظام، تنجى اجتماعي. نو د قران کری یعنی حتی نبي صلى الله عليه وسلم اعدلك على كانت من كنوز الجنه وای تاسو خبر درته نکمه د خزانو د خزانو د جنت و ویلنه لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وای کوم شي د ذکر د دار دی وای وای کوم شي د دت عمر کفاق غریبین رسید سبحان الله یعنی موږ د دي دینه استفاده وکړو غاک مشکل دا ده تپ موږ تاسو مشکل غزي د مخلوق دروازه ټکوو غزي د خالق دروازه او ټکوو bale د الله رب العالمین ذکر الله عز وجل قران دا او قران سره سره الله تعالی مسلمان معنا عبد الرشید پختون کی وی کله چې یو امام او یو مقتدی وي نور مقتدی نه وي غاړه د جمل منزدا کی څړول و درې امام څومره لري مقتدی څومره لري عبد الله بن عباس رضي الله تعاله یو حدیث نقل ده وایما د خپل ترور په کور کې شپوله وایما تنها مونږ کاو نبی صلی الله علیه و سلم د الله سووی او مقتدی څنکی و درولم نو داغه د خپل څنک یو درولم او منظم او کاو نو د دې حدیث نه استدلال کیږي چې حتی محمد بن حسن شيباني رحمه الله وايي چې دمر انداز فرق وي چې د امام او د مقتدي ترเมټ فرق کوشي که mm -hmm. شاته تو رازي ته پوښتي دا امام در دا مقتدي ده او که نس دې هم د دې کې ان شاء الله مشکل نشته هرونه په منځ کې شک او شبي لري رازي علاج په هدي شریف کې دا یو شیطان ده د خناص په نام سره دی او هغه دغه شیطان کار درته کله پماند چې سړی دريږي هغه شیطان راځي وسوسه کوي نو وسوسه کوي نو کله فان دي خاطر باندې وسوسه یو مرست نو دایته ان شاء الله د مسحرات په سهار اپ ماخم کوي کی او خصوصا قل اعوذ برب الفلق وقل اعوذ برب الناس درته ری د افید سهار او ماز ديګر واي نو ان شاء الله چې دغه وسوسه دغه فکر او دغه شیان تخبه لري معنی نه رضوان وی چی په خزه د میړه حق زیات دی کله مور او پلار ای په اسلام کې الحمدلله د سړي او دین د ته میړه بیل حقوق لري مور پلار بیل حقوق لري لکه خصه مثلا د خپل میړه اطاعت په مشروع کارونو کې کوي bale لکه قرانه دې زندگی شولې نور ته شول او د مور او پلار اطاعت ته د هغه بیل حقوق لري ځي خلک ډیر له اشتباکه کوي چې کله مثلا د خپل مور او پلار په دغه کې په استرام او په توقیر کې دومره حته ورسېږي چې دا خزه دومره زلیلہ کې او لکنوکاره مصدره په شکل مامینا د پاکستان کې نشته دا دومره پر بری حقو کې د خزه بیل حقو کې لا ضرر ولا ضرر په اسلام کې په شریعت کې په محمد رسول الله دین کې صحیح حدیث ته دا قاعده د دا لا ضرر نه وچا ته ضرر رسې ولا ضرر او نه ته څوک لري د ته ضرر ورسې نو اسلام هغه دین د چې دغه کامل دین دا چې د خزه معصوم د خزه حقوق پیل دي mm -hmm. نبی صلی الله علیه و سلم یې به ترینه صدقته چې سره دی ډوډۍ را وخت د خپل خزه په خوله کې ورکي سبحان الله mm -hmm. مگر بل حدیث کراږي چې جنت امور د په خولاندې ده فاولات قلهما اوفن تاس امور او فلاته اوف, اوف موای دای بیل حقشه دخه ته بیل حقشه نو شه ز امور سره خنۍ اوسه کیږي کنه دا غوړ حقوق لري دا په ونه فستان کې جدا جدا حقوق لري د سنشت کې راځي دغه ځي حقوق پرمال کې امور پلان نه نا. دا نه راواده <تصفح> <تصفح> بلکې د خزي حقوق پیل د امور پلان بیل حقوق مننه استاذ راډی کلر و سلام علیکم ورحمت الله زموږ غاوري بله مهرباني پښتونخوا کې خور سلام علیکم ښځه و علیکم سلام د ما دا غوامه چې کیږي لور نشوي د کور دی او دا یاد ته مې خپل د مې زړه خپل زړه سره مجد واه چې ما نه جوړه مناسبه نو دا دا مې چې کیږي دته مې او اته دو زده کيده کې چې مازه سره زاد نیولایدل دا مې چې کیږي اوس رئیس خبر نه کوم که دا چې نه غو نه کوي خبر را سره کوي زه نه غږیږم دې کې فونډم ما ګناه نکې کې دې د ځای مې ګټ واچاوه حرام مې کوم کابه دې کوم عزتې کوم هاوس ما سره ضد نیولای د کده تو نغزه پیدا او سره نغېګناد مې د ما څخه ګناه نه ده سمونه ور دېسته کې وینا کوي د چې څل <سؤال> سپ کې وینا <سؤال> کوي او بیا زه دې چې پټنګ سم یو خبره ورته زیات پر ځای کې کوم طنګوالې کې نو زه سره ستارو غرزنه نه لرم اګه دا غنړ حقيقتم اوسره په توګه کې پدما غاړه نه باندې په ایشو خبرونه غوړوستاس په دې اړه معلومات ورکړي او ستر رضوی خلیل احمدان په خکار کول وې څنګه دي خکار مباح دي همدا لپاره کوم دواشته کوم خاص کوم حيوان باندې چې خکار کوي کله کې پرورن کړین په صورت مائده کې هغه خکار مثلا چې حيوان حقيقه به تعلیم ورکړي کوم خکار مثلا چې بدون په حيوان چې هغه تعلیم نه ورکړ شي دغه خکار خوړل نه نه استاد <ملا> یو دغه وخت لپاره ته وی پروانه پښتنه کی د زړه وس وسلره موک به د خاون به اجازه کومک چا سره وکم څنګه ده وس وسه دا سه مراته لکه مخکې موږ تاسو کثیر ته په د مسورات نبی صلی الله علیه و سره سحر او مرخم کې سړی وای نو ان شاء الله د وسوسین خلاصي کی کته چیرته دا سه کومک کومکاری کوي چې تاسو یان دومره صلاحیته د میړه په خوخه باندې چا سره مدد کومک همکاری کول چې دغه ټول شی خیرات کول نه یع د میړه خوخه نه نو کوماند مې رینند مې رینند اجازه واخلي که خو خنه که خو خنه دا ور کی مجرمه ده یعنی فردان کدا خو مثلا په خنیت سره دا ور کوي دا خو په خنیت سره اندم عمل بنیا دي د تخونه ده نه ده د تخونه ده په خنیت مو ده که دا عمل او دا ملک خدای دې دنه مې رینند اجازه واخلي ها یعنی مطلب جرم ده تمنا ترازو 15 کال وکيږي په لار مې مفاتشه دوه دورا کادر نه فل ورته کوم سبب رسیدي لکه څنګه چې حدیث کې راځي د سنت او الجماعه تاکید ده چې دعا، استغفار مړو ته خیرات ورکول دا رسیګنول شال الله عزوجل به ورته عذرو ثواب ورکړي خاطرې پښتنه تر ازو دو میشتګي ګلور مې پیدا شوی کله چې میلور پیدا شوی نو میړم رانه جدا شوهره اوس نو دا دو میشتګي زموږ سره خبرې نکوم جنجال هم شروع شوه دې وداځي میړ سره خبرې نکوم زګون انګار ایزا ضغط جاهلیت له قران کې الله ایزا بشیر احدهم بالانثى و یکلمه چوکم مسن فجاهلیت په زمانه حکومت سړی ته بشارت د نور ورکشونو د اوتلې په تریو شرط تریخ بشره او صحیح حدیث دا و کثیر د سرې ټول رکن او او دخه تربیته وکي او د خاوند تور کی نو واجبته له الجن جنت په واجب شد دا مېړه دنه پیږي bale او تد مېړه سر د خبرې کول زکات د مسلمان د دریو رازونه اضافه بل چا سر خبرې کول اضافه او بیا د خپل مېړه نو دا استراني تعلیمات دا مشکل رسېږي یعنی خزمونه غاره ده دا کوم مشتګي خبرې نه کوي او دا یعنی مسله ک نړی سره سره به ترين حق خاص ته اول سلام واچي منه استاذ اجد خپروني <applause> د پښې بيد له تاسو موندنه کومه ده ګرام لیدوم كله تاسو هم موندنه چیرته ده مر سره وي تربیا چې تاسو پرانه حضور کې حاضرې کو تر هغه مو په لو یو مهربان ذات پارم هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله وس لاله دلمو مننه